بار بار بیا ته ویچه تا عمرې له لګم عمرې له رولې ګل بتر دی چې تل کې د چې روړې ټول بند پسې مال کړې ټول پروتوکول را کړې الله پاک نه یو خکار هم دلته کې واغست هغه سټه چې تیر له سکال را سیدا مسافر لوټ کول هغه لوټ کول کې هغه سرغونه چې یو شمیر کسانه پیدا کړې په مختلفو خارونو کې پچکولونه خواره کړې وکړو په عمره کې نو ځکه هغه ان خطې چې سوري وخی په خپل ځان باندې په خپل غوي کوي د خپل ځان نه پردي وچتي مختلفو ویډیوګانې کوي خیران د دې استاد ته چې دې په خپل او شرمو اونو نوم سپورتا. السلام علیکم زما خوګو دوستانو څنګه یې خې دا ویډیو د سره لازمی شیر کړئ سیدا په یوټیوب باندې مې طاهر خان یو ویډیو کته ډیر زیات مې بل ازله خپه شو خو دې شته تل به شي ډیر ښه انسان دی ډیر غیرتی پلار او مور نه پیدا انسان دی ما دا غډیر ویډیو غانې کتلې دي کم د جونې دا خبره کوم غا کم چې دلته په سعودي عرب کې دا جونې دلک پساو شوی دی پساو دی بیمار دی نو زمنګ د دغه علاقې نه بچرته جرنالیست مرنلیست سو کې پساړه ډوړې کې نه حساب یغه دالته تلې دي چرته د سوال په بو باندې جرن دی چلې دا سویت خم په دې وخت کې په عمر کې پاکستان ته ورسم زه ته تویم چې بس ته لس کال دا وان پدی میوزیک ویډیو سره میوزیک واچو او په سره کې رانجه واچو ته مکر چلاګانې وکړه او خپل مکتبونه خپل کاروبارونه خپل خوشاله او ماشوم را ولا بغیګه کې ولا دا مکرتوب دا موږ پیژنو زموږ ولس کال شو پدی پیړ کې ما هم دلته پیژنې دلته یوه داسې یو کس تا پسې ویډیو کړه څه مې کته ما یې خدا غسرونه دي نو الله پاک ما نه دلته کې وړې خکار واغسته نو کتل کو څنګه چې پاکستان تورسم دا ته ورته یو یو خبره ثابت دا دي چې کومه خبره کوي دې په خپل الفاظ سوچو کې پر الفاظ کې تغلطي زه بیا هم چې دا کوم استاد دی غوښه شرم چرته به دې سره پورا کینا بوزو بلکې تل کو مال د دنوم نه دی غسته ما یو شمیر کسان یاد کړی دو په یو شمیر کسانو کې تیروت چې تیه سره چرته د سوال په پیسو باندې د خیرات په پیسو باندې بچ کم دې عمرې لراغلي نو چې ته دونه د نر زوی او دومره نری دونه غیرت او پښتو ده کی نو هسپتال ته ورغلی جنید خواله دا غنه دې تپوس کړي لري د پیسو چې طاهر خان نسو نه ډونیشن راغون شوی دغه پیسې څه شوې تا ته ملاو دي ګونه طاهر خان چې پاکستان ته تو چې چاله پیسې ورکړي دي هغه کسانو باندې داغه پوره اعتماد او یقین او بروسه ده د سې مستاغون ته کې شاخه تاخې له پیسې نه ورکړي چې مکینیک ته د مکینیک په ورکشاپ کې ناشتي چې تا سره دوه ټیم دي چې ته د مکینیک په ورکشاپ کې نه ویډیو جوړې نو ته جنې ته واله هسپتال ته ولې نه ځي هلته لاړ شه هلته لس پنځه لس منټه راغه خواته تیر کا ته پوښتې وکړه خو ډېر د افسوس خبر نه وو ته په خپل ځان وکړه او دلته چې کومه لوټ مار وشو شوی خلک دې په دې باندې پیښ زه دا وایم خو چې دا مسافر پیسې په خپل خوا کې په صحیح مانو ولګي دي غربت په ختم شي دې شي په پټې لګي نن سبا یو غریب هم نه وي چې دا ایمانداري کار کړی و دې لس کالو شو لس کالا او کوم وخت چې درا غونډول کول دا ټیم کې هغه شنه سوشل میډیا ونه سو پیو او نه دا پاپا ته وځي سوتي ته پاپا سي الله خان شیر پورا سي خدای پاک نړۍ خکار واغست تر سوم نه چې ما دا کیس سټډی کا ما زمير خوشاله دي زه خپل زمير مجرم يم هیڅ قسمه بدین ور سره نشته دي هیڅ قسمه او غلطه بغل وي ظالم ته ظالم مې لوټمار ته لوټمار دا لوټمار دي خبره د جذبات نه ته دې دوه سلیخه وي دا چې په دې یو نیم دا یو نیم کس نه دي د دې څه غونټه کې کسانو د پښتنو نوم بدنام کړی دي وې شوي او چې ته څونه زور لګولې شي کنه ته ویډیو غانې کوا ته یې سم د طاهر خان نشي کولې وې شوي هیڅ سم نشي کولې واده ولیدو هغه الله پیژني الله ډیر خ پیژني ډیر خ انسان دی او زم پیژنم زما د فیسبوک د سوشل میډیا ډیر خ ډیر مرګري دي ستانه په هزار په زرګو کسان دي چې ډیر خ پیژني وې شوي او فضل بکواس مکوا مکینیک سره خود دلته ظالم داده د پشانت مکینیک چې دا کوم په ورکشاپ نه سي دا کو نه غره خلیته اچي واده ولیدو او تر اخره لکه د مچ پشانت لاس مروړي او دا پی سي نه دی ملاو شي او دا د شو دا دواګان نه تکوي دواګان نه تکو ټول مسلمانانو لپاره دعا کوي د پاک د مخلص خلک را پیدا کی چې دي غریبانو بے وسا بے کسا بے سو خلک او باندې توګه حقیقت کی خدمت شي خوشاله اوسه فضل بکواس مکوا کتان نه یې پرې کړی نو ته ورشه کنه ته ولا ورکه یو زر ریال ولا تاسو دواره ولا ورکه ته او دا شیر پاوې میر پاوې دا دی ولا یو زر ریال ورکی کنه دا ویډیو سره شیر کې چې ته ورسې دي تیزن ته بی غیرت ته او چې دون نرانې کنه دومره نرانې نو تاسو دې سعودي عرب نه وباسې سونه چې ولا طاهر خان کړي داغه په 15% تاسو نه دي خرید سره وکړي صحیح ده بیا بمزو منم په دوه لاسه برته سلوک وکم بیا
بے غیرت نورم سیزدان دی بس را پاسی موبیل لاستا ونیشا چی سخ غل پخلی درزی سب بکواس و فضول الفاظی تاسی.